am here to tell you about our incredible progress in making America great again. ولسمشر ترامپ د امریکا د مشهور خبری رسنوی په اړه ویل چې د خلکو دښمنان دي. د فلوریدا په بهیر کې همدا خبره تکرار کړله. هغوی د ستونزې غټه برخه تشکیلوي او د فاسد نظام برخه دي. کله چې رسنۍ خلکو ته درواغ ووایي نو زه به یې پرې ندم چې بې سزا پاتې شي. هغوی خپله اجنډا لري. یوازې یو دیکتاتور دا خبره کولی شي کله چې وغواړي پر ټولو رسنیو او معلوماتو باندې کنټرول پیدا کړي. د امریکا د دواړو ګوندونو د استازو د خونی غړو د خبری رسنیو د رپورټونو په اړه په دوامداره توګه شکایتونه کړي دي، خو د مطبوعاتو د ازادۍ دفاع کوي. د کم وخت رئیس چې هغه ولسمشر شوی دی، د هغه دا خبره زما دپاره ډیره زیاته د پریشانۍ وړ ده چې دی په اصل کې د اساسي قانون لومړي تعدیل ته د خلکو د دښمن په نظر ګوري، ځکه مطبوعات په اصل کې د اساسي قانون له مخې کار کوي. حتی نیکسن هم دا کار نه و کړی. یو جمهوري غوښتونکي سناتور د حقوقو د لایحې یوه برخه چې د بیان د ازادۍ تضمین کوي په خپل ټویټر کې خپره کړله، خو نور یې دومره جدي نه ګڼي. ولسمشر ترامپ په خپل خاص طرز باندې خپل نظریات څرګندوي، خو زه دا نه وینم چې څوک د داسې لایحه وړاندې کړي چې د مطبوعاتو ازادي محدوده کړي. زه د ډونالډ ترامپ د ورځنیو ټویټونو طرفدار نه یم، خو زه د دې طرفدار یم چې هغه په واقعیت کې څه کوي. یو شمیر کسان چې ولسمشر ترامپ ته نږدې دي، هغوی د هغه له اظهاراتو نه ځان لرې ساتي. ما له مطبوعاتو سره له جنجال او بحث نه ډک وخت تیر کړی دی، خو څومره چې په ما پورې اړه لري، زه له مطبوعاتو سره کومه شخړه نه لرم. د ولسمشر ترامپ خلاف خال خال مظاهرې په ټول هیواد کې کیږي، خو د هغه نږدې پلاویان د هغه پیغام تکراروي. هغه رښتیا وایي، ځکه له بده مرغه زیاتره خبرې رسنۍ په خپله ګټه تحریف کوي. کله یوې خوانه ډونالډ ترامپ خپل پلاویان تقویه کوي، نو له بل پلوه هغه ډلې هم تقویه کوي چې غواړي د دل ادارې سره په محکمو کې قانونی دعواګانې دایر کړي. د امریکا د مدني حقوقو یوې ادارې رپورټ ورکړ چې تیره میاشت د دوی په بسپنو کې زیاتوالی راغلی دی. نسیم ستانیزی، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.